بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، امید کوم چې ټول بخیر یو. پھر بیا تاسو په خدمت کې څنګه چې تاسو ته پته ده چې موږ په بایننس باندې ویډیوز شروع کړي دي. نو نن به موږ بایننس خپل ویریفاید کوو. تیر ویډیو نمبر 1 کې موږ بایننس ډاونلوډ کړو او هغه کې خپل کم اولنی کم انفارمیشن دی هغه پکې خلیو محفوظ کړو. اوس به موږ څه کوو؟ اوس به موږ بایننس خپل آی ډي چې دا هغه ویریفاید کوو. نو هغې لپاره موږ خپل بایننس اوپن کو. تاسو کو آی ډي لاګ آوټ شوي نو لاګ ان به یې کوئ او زما هغه ما لاګ ان کړې ده د ټایم دپاره. نو دا کم پروفایل چې دی په دې به کلیک کوئ. دلته چې دا کلیک کوئ بره په دې رایټ کارنر کم ښي طرف ته چې ګوټ دی په دې کې به لیکلی ان ویریفاید، په دې به کلیک کوئ. صحیح شو؟ په دې تاسو کلیک کو. دا به ایډنټیټي ویریفیکیشن شروع کی او د دې لپاره زه تاسو ته موږ چې کوم ویریفیکیشن وسکو د دې لپاره بس تاسو ضرورت د شناختی کارت کم تاسو سی ان آی سی چې دا هغه به سمارټ کارت یعنی تاسو سمارټ کارت ښه دا کم عام کارت چې دا نو پرسنل انفارمیشن مطلب تاسو ایډریس، تاسو نوم کم چې تاسو په سی ان آی سی کې نوم دی او کم تاسو په سی ان آی سی کې ایډریس دی هغه او فیشل ریکګنیشن کم تاسو مخ ته به دی وایي چې موبایل ونیسئ دی به تاسو ګوري چې تا دا شناختی کارت والا کس یې که نه. نو دا درې شیزونه به زموږ لګي. صحیح ده؟ په دې ویریفیکیشن کې و سٹارټ ناو. اوکې اولنې چې دی که نه زمونږ کم نیشنلټي چې ده هغه پاکستان دی. که تاسو افغانستان کې افغانستان دی، که تاسو انډیا کې تاسو انډیا دی. نو تاسو په دې باندې کلیک کوئ پاکستان. صحیح شو؟ پاکستان الریډي پک کړی دی. فرسٹ نیم زما دی WAJ آی ډي واجد او لاست نیم زما دی ALI. اوس زما نوم چې دی لاست هغه هاشمي دی خو هغه زما نیک نیم دی نو زه هغه نه لیکم. کم چې زما کم افیشل ګورنمنټ د طرف نه زما په شناختی کارت کې څه نوم دی زه به هغه لیکم. صحیح ده؟ میډل نیم زما نشته او زه به ډیټ اف برث خپل اوس انټر کوم. نو دا داسې راغلی نو د دې لپاره به زه زما 1996 ته نو زه په دې باندې کلیک کوم په ایر باندې. بیا به زه دا 2010 نه دا د 19 پورې دی نو زه به دغه پورې لاړ شم 96 والا ته. 96 ما څه کو سلیکټ کو 96. اوس په دې کې ما جنوري میاشت سلیکټ کو 1 ډیټ مې پکې سلیکټ کو فار ایگزامپل. اوکې دا ما سلیکټ کو. خو دا چې ستاسو کم افیشل کم ستاسو په شناختی کارت کې ډیټ اف برث هم هغه به ورکوئ. صحیح ده؟ نو داسې نو چې تاسو د جنکو په شانتې پیک خپل ډیټ اف برث ورکوئ نو هغه بیا غلط راځي. اوس نیکسټ. اوکې دا ډن شو. کانټینیو. اوس تاسو مویلو تاسو به ایډریس پکاري. زه به خپل ایډریس ولیکم چې ملم جبار روډ منګلور سوات یا PO یعنی پوسټل کم زمونږ چې دی چارباغ PO چارباغ ډسټرکټ سوات. صحیح شو؟ پوسټل کوډ زمونږ عمومي راځي زمونږ د منګورې راځي 19120 منګوره سوات سټي به زه ورکم سوات یا منګوره. صحیح شو؟ نو ما دا ورکو. اوس زه به څه کوم کانټینیو کوم. دا به تاسو بالکل ایګزیکټ ورکوئ ځکه بیا چې تاسو دا نه ورکوئ نو دا بس تاسو آی ډي ویریفاید کیږي. نو بس ګورئ موږ په دوه قسمه باندې ویریفیکیشن کولی شو. که ستاسو چېرته انګلیش سمارټ کارډ نه وي نو تاسو به څه سلیکټ کوئ پاسپورټ. کو دا دواړه هم نه وي که نه نو بیا به د بایننس نه بالکل په قلاره کښېنئ ځکه چې ستاسو دا دواړه شیزونه به صحیح لازمي یوز ا ویلډ ګورنمنټ ایشو ډاکومنټ. ویلډ مین چې ایکسپایر شوی نه وي. صحیح ده؟ نو تاسو به څه وکئ په دې کې به موږ دا سلیکټ کو. اوکې سو دی اوس دا تاسو ته څه وایي چې ګورنمنټ ایشوډ اوریجنل فل سایز unedited documents. صحیح شو؟ flash documents against a single colored background. اولنې به دا چې ګورنمنټ ایشو کړی اوریجنل فل سایزي انیډیټي او ریډیبلی او بیکګراوند چې کنه وایټي او داسې څه ایکسپایر ډاکومنټ نه نو د هغې دوه سایډ یو فرنٹ سایډ او یو بیک سایډ. اوس په هغه موږ کوو. صحیح ده؟ نو بالکل شناختی کارت ما اوس راغستی دی. اوس څنګه کوئ تاسو زه به د دې فرنٹ والا وکم. صحیح شو؟ دا زما شناختی کارت دی دا ما راواغستو. دا به زه لوکوټې بیا هایډ کوم ځکه زما پرسنل انفارمیشن به نو دې له به زه څه وکم تصویر به وله وباسم. صحیح شو؟ دا فرنٹ شو. صحیح. اوکې ډن. اوس دا بیک شو. صحیح. اوکې ډن. دا بیک شو. ښه دې له ما بیک له هم ویستو. دا دواړه څه شو افلوډ به شي. اوس لږ ټایم به اخلي دا بیا افلوډ شي. صحیح. اوکې کانټینیو. اوس ټیک ا سیلفي. اوس به سیلفي ځانه به یو تصویر وباسئ. صحیح شو؟ لکه زه اوس ځانه سیلفي اخلم فار ایگزامپل دا زما څه شوه
سیلفي شو. اوکې سیلفي ما وستو او ډن شو. اوکې کلوز سیلفي به وباسئ چې مطلب ستاسو پکې څه چشمې یا څه داسې قسم شیزونه نه وي چې هغه تصویر څه کي ډسټرب کي. نو اوس ما سیلفي ویستو، سیلفي زمونږ اپلوډ شو. اوس په بیګین ویریفیکیشن یعنی مخ په موږ خپل ویریفای کوو. ویریفیکیشن اوس دیو کوي د مخ به. نو اوس په ګورې دیو به ماته وایي چې Please turn your head slowly to the left and right. وایي خپل سر چې دی هغه لیفټ او رایټ سایډ ته کټ کا. نو ما کټ کو دیو راواغست. صحیح شو. خو دا بیګین ویریفیکیشن والا کوېسچن چې دا رینډم دی کوي، کله به تاسو چې خوله وازه کوي، کله به تاسو چې سترګې پټې کوي، کله به چې لیفټ سایډ ته وګورئ. نو دا به تاسو کوئ. زما دا ځکه فیل شو چې ما یو ځل الریډي کړلی او ما چې دی که نه ما خپل شناختي کارت دا کم ډیټ اف برث چې دی دا ما غلط ورکړی. نو دا به فیل کېدو. خامخا تاسو به هر څه اکچوال اګزیکټلی ورکوئ او د دې نه پس به بیا راځي ویریفاید پلس. نو چې ویریفاید پلس راغی نو هغه به زه تاسو ته هم ښیم. ویریفاید پلس تاسو په کار نه راځي، خو موږ به داسې یو ویډیو جوړو. د دې نه پس به موږ شروع کوو اکچوال ټریډینګ طرف کم سپاټ ټریډینګ چې دی هغه به موږ زده کوو. صحیح ده. نو د هغې پورې د خپل ځانونو خیال ساتئ. الله حافظ. د الله په امان.